बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, यो ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوی ټاپک سره حاضر یو او هغه د انټرجیکشن. څه شی دی جی؟ انټرجیکشن. انټرجیکشن از ا ورډ. انټرجیکشن یو لفظ دی which is used چې کوم استعمالیږي. انټرجیکشن یو لفظ دی which is used چې کوم استعمالیږي to express چې بیان کی sudden or strong emotions. sudden or strong emotions. انټرجیکشن زموږ سره د سیو لفظ دی چې دا به strong emotions یا strong feelings یا sudden feelings یا sudden emotions چې کوم دا به بیانوي. انټرجیکشن زموږ سره یو داسې لفظ دی چې دی به موږ ته strong feelings یا strong emotions چې کوم دی هغه به موږ ته بیانوي. انټرجیکشن چې کوم دی دی به موږ ته sudden feelings یا sudden emotions چې کوم دی دا به بیانوي. strong دا چې سړی د دننه نه سم خوټ کېږي. داسې feelings دي. او دغه شان دي چې کوم دی نو سډن چې سړی د مخکې د پته نه خو اچانک په د سړی څه فیلینګز جوړ شي او څه ایموشنز جوړ شي. په دغه ټیم کې چې د خولې نه کوم الفاظ وځي دغه الفاظو ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ انټرجیکشن وایو. مثال ته وګورئ. ښه بله دا خبره چې انټرجیکشن یا مطلب دا دی چې دا سډن فیلینګز یا strong feelings. sudden feelings یا strong feelings they may be of joy, sorrow or surprise. دا sudden feelings یا strong feelings چې کوم دي نو دا خو به یا صحیح د خوشحالۍ به جای یا سارو د غم به اور سرپرایز یا به د حیرانتیا یي. ځکه چې سړی نه اچانک د خولې نه کوم الفاظ وځي نو په دې ټیم کې خو به یا ایکسټریم صحیح خوشحالي یا به ایکسټریم صحیح خفګاني او یا به ایکسټریم صحیح سرپرایز د حیرانتیا وي. په دې موقع باندې په دې کنډیشنز کې په دې حالاتو کې د انسان د خولې نه څه اچانک الفاظ وځي دغه الفاظو ته چې کوم دی مونږه سوای انټرجیکشن وایو. او دا الفاظ د دې انسان اندرونی چې کوم فیلینګز دي د دې چې کوم اندرونی احساسات دي چې کوم هغه بیانوي. مثال ته وګورئ جی. hurrah we won the match. hurrah we won the match. اوس وګورئ hurrah دا داسې یو لفظ دی چې دا موږ ته خوشحالي بیانوي. پوره جمله نه یادو، صرف دا hurrah لفظ یادو. وګورئ چې کله یو انسان ویل چې hurrah نو ته پوه شې چې د دننه اوس د خوشحالۍ نه ډک شوی دی، د خوشحالۍ نه ډک دی. اوس د دننه سیستم چې کوم دی نو هغه کې خوشحالي منډي وي، هغه پکې خوشحالي چې کوم دی نو هغه پکې روانه ده. نو ګوره hurrah we won the match. اوس وګوره ته به وایې چې څنګه دي کې sudden feelings دي، څنګه اچانک feelings دي. اوس وګوره زه اکثره هلکانو ته وایم چې د پاکستان او د انډیا میچ دی، افریدي بیټینګ ته ولاړ دی، یو بال پاتې دی او 3 رنز پاتې دي. ټیک ده. نو چې څنګه بال راغې او دلته کې ورته افریدي تاو شو شی اوچت که. اوس په دغه ټیم کې هر څوړې زړه نیولی دی چې بای څه به کېږي. ځکه چې هغه چې بال اوچت کړي نو دا هم ممکن ده چې باونډرۍ بهر ته واوړي، خو دا هم ممکن ده چې کیچ شي او آوټ شي. نو زړه م نیولی و خو شی کلیر شو چې په باونډرۍ باندې بهر ته واغوښته. نو تا چغې کړئ hurrah we won the match. نو ګوره hurrah we won the match. بل مثال ته وګورئ. الاس we lost the match. الاس we lost the match. همدغه کنډیشنز دي. 3 رنز افریدي بیټینګ، پاکستان او د انډیا میچ، بال راغې او افریدي جو تر خطا شو نو بس بالې په هوا ګه. ټیک شو. ستا خیال دا و چې چکه شو که خیري، خو چې وی کاته نو هلته کې د فیلډر په لاسونو کې بال راغې او افریدي کیچ شو. نو په دغه ټیم کې تا چغې کړې الاس وی لاست د میچ. نو ګوره الاس یا الاست علي فیلډ. الاس علي فیلډ. الاس my friend's father died. الاس my friend's father died. اوف سو شو ملګری والد صاحب مې وفات شو. نو چې څومره د غم اچانک strong feelings دي هغه به موږ په الاس باندې بیانو، او چې څومره د خوشحالۍ دي نو هغه صحیح هغه په hurrah بیانو. خو چې کله یو سړی الاس ووایه نو ته پوه شې چې اوس دته خفګان دی، پریشاني ده، د اندروني فیلینګز د خفګان دي. بل لفظ زموږ سره دی واو. وګورئ واو. look at that beautiful car. look at that beautiful car. الله دی ښایسته موټر ته وګورئ. دی ښایسته موټر ته وګورئ. واو وګوره تاسو اکثر ګورئ که نه چې کله یو سړی ډېر زیات حیران شي نو هغه فوراً دغه نه خولې نه وځي واو. دغه شانې د دې نه علاوه آوچ ښایسته مزدار روټۍ دله چا تیاره کړې او دعوت یې در کړی او لاړ شي خپې دې را چاپېره کې او پوهېږې کچن نه ښایسته بویونه راځي، بهترین بوی دی، خوشبو ده. اوس وګورئ داسې شی دي اندرونی فیلینګز دي. اوس پته ولګېده چې هلکې د دې سړي وږی شوی دی، روټۍ د زړه شوی دی، بوی پرې راغی، خوند دی وله ورکه. نو وګورئ دا زموږ سره ټول څه دي؟ انټرجیکشنز دي. ځکه چې دا ټول strong feelings یا sudden feelings بیانوي. په پښتو کې وګورئ الا واوا وی اوف ای دا
ټول په پښتو کې زموږ سره څه دي دا په پښتو کې زموږ سره انټرجیکشنز دي ولې ځکه چې دا زموږ سره سډن یا سترانګ فیلینګز چې کوم دي د انسان بیانوي که تاسو ګورئ که نه اکثر شاعر چې کوم دی شعر ووایي که نه او دلته نه ورته څه وایي وا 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 بیا یې ووایه وا وا بیا یې ووایه وګوره نو دا څه شی دي دا سترانګ فیلینګز دي او په کوم الفاظو باندې چې موږ سترانګ فیلینګز بیانو نو هغې ته موږ څه وایو انټرجیکشنز وګوره دا زموږ سره انټرجیکشنز دي ګوره هسې نه چې تاسو پوره جملې راوانخلئ دا زموږ سره انټرجیکشن دا جملې دي دا بیا موږ وروسته ووایو دې ته بیا موږ ایکسکلیمیټر سنټنس وایو ټیک شوه خو په کوم لفظ باندې چې موږ څه بیانو په کوم لفظ باندې چې موږ سترانګ فیلینګز بیانو انټرجیکشنز کوم زموږ سره انټرجیکشنز دي سترانګ فیلینګز به بیانوي د هغې مخې ته به دا نشان دي ته وګورئ ښه دا نشان به وي دې نشان ته وګورئ دې ته موږ وایو ساین آف ایکسکلیمیشن وګوره دا یې ساین آف ایکسکلیمیشن دې ته موږ څه وایو ساین آف ایکسکلیمیشن چې کوم لفظ زموږ سره انټرجیکشن وي د هغې مخې ته به د ساین آف ایکسکلیمیشن خامخا وي امید دې پوه شوي وي او که نه یې پوه شوي نو ویډیو دوباره وګورئ ملګرو سره شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ چې کوم زموږ نوي ویډیوز راځي چې هغه تاسو ته بیا بر وخت او په ټایم میلاویږي ټیک ده جی په کمنټ کې د خپل رای اظهار ضرور وکړئ که تاسو څه کنفیوژن یې څه سوال یې څه سجیسشن یې خامخا تاسو د هغې اظهار په کمنټ کې کولی شئ تر بل ویډیو پورې د